السلام علیکم ناظرین، تاسو ګورئ سواد پوه ډاٹ کام، زه هم عبدالله شرین. کتونکو دا وخت زموږ سره په اسټوډیو کې زموږ ګران میلما کم چې په سعودي عرب کې دی، هلته ډاکټرۍ حیثیت، هغو هلته خپل جاب کوي. هغو سره به موږ گپ شپ لګو او هغو نوم دی محمد اسحاق، او ویم ورپسې زما والد صاحب ناصر شرین زاده، او دا هغو ملګری دی. او زبا دا خبره کټ کما د خو آغاز وکړو. اسحاق میا چې کم دی نو زما دوست دی، زما ورور دی، او مطلب دا دی دی راغلی دی نن په دې سټوډیو کې د عبدالله سره موږ مېلمانه یو. ډاکټر افتخار هم ناست دی، نو د عبدالله په دې پروګرام کې لکه زه په دې وجه کېناستم چې نن زمونږ خوږ مېلمه د سعودي عرب نه راغلی دی، او دلته کې ما وی چې یاره د سعودي عرب په حوالې سره سره خبرې وکړو. نو په هغې حوالې سره به خبرې کوو چې ما ته تاسو ته ووایي چې تاسو د پروګرام کې پہلے اول رالی، نو تاسو ته په دې کې خوش آمدید ویم کوه نه یم. ډېر ډېر مننه دا تاسو مونږ ډېر عزت او ځای راکړه چې خپل سټوډیو ته تاسو مونږ راو. عبدالله شکریا ادا کړ، زما ستاسو تعلق خیره خو دا ډېر وخت نه دی، مونږ د ګورو په شان دی بل سره تعلق لرو، او ستاسو مونږ ته د دعوت را کولو ډیره ډیره مننه، ډیره ډیره شکریا د عزت ابزای، ډیره ډیره شکریا. جی د دغه په حواله سره به خبرې وکړو. زما خیال دی چې عبدالله به نن کوي تپوسونه، خو اسی سعودي عرب کې نن سبا صورت حال څه دی؟ اسی عام څه حالت دی په شیخان مې ته ونه باسي نو دغه سعودي عرب کې خو حالت داسې دي چې کم مزدور طبقو زمونږ په سعودي عرب کې کنسٹرکشن وغیرہ کی چکم ہو نو آغا سائٹ کو تقریباً چی کنسٹرکشن باندھی کار آگوئی تعمیراتی کار چی سمر دے آگوئی بند کر رہے ہیں کہنا نو بے روزگاری خود آگے سر زیادہ را گئی لبل کے دیر خلق چی دے آگا واپس را گئی لگے او کم چی ال تکی دی نو آگو تا مسائل شتا دے او آگو تا خویا چی کم دے تنخواہ گانی نمی لیوی گی یاد ودری میشتی پس ہوتا تنخواہ میلاو شی او پا تکلیف کی دی آگوئی آگوئی بلکی درات لو کوشش کی نو دغه مسلې دي چا سره های کوالیفایډ کسانی نو دا غوی سره خو لکوټی بیا هم حالات خدي دا حالات خدي او دا عام مزدور طبقه یا دا عام خلکو چې کوم دی هلته کې د صورت حال څه زیات تو خانه دي. اصل کې ما په خپل ځان چې کوم سونه خلکو سره زما یا ربي تی شوی دی یا دغه شوی دی نو هغه ته دا وو تو میاشتو تنخواګان نه دی میلاو، او هغه په دې انتظار چې راموږ ته تنخواګان میلاو شو موږ به ځو. زما خیال ده 50,000 دی که دسی کسان وس راووه تو، او دا پاکستان بانده خاص کر زمان پده سواد پده علاقه بانده دیر غط بوج پره و تو ولی چه دی سر مطلب ده بیروزگار ها کسان چه کم دی آغا کی اضافه ہو شوان. بلکل نو اسی ده حل سده زما خیال ده چه را ست دا سی داغا پا کار را زمان پده وطن ده خلقو داغا سواب ہو شوان. یرا خبر خدا لگنا کم خلق چرا غلی دی اغوی بیا دلتا هم ځان لس کاروبار نه شروع کړی دی، نو په دې یو لیاسر خو خدای چې دلته کې دیمل ته هم دا ضرورت ته چې خلق خپل کاروبار نه شروع کی. بهر حال مسافر خو یو عذاب دی چې چاته دشمن ته به هم دا دواونه کم چیرې تاسو دی خدای مسافر کی غنا نو مونږ هم الته کې کیو زمانه کله تاسو ته پوسه کیار تاسو جاب کې زم مزدور یم دی او زه تم ک گورنر هم یالته کې او بیا هم دا غوی مزدوری یو انسان هلته کې نه دا غوی به منې دا غوی هر سبه کې بهر حال الله دې ریټور مسافر او خپل وطن ثواب وکي او کوم چې هلته کې دي جو دا تکلیفونه غوی تیر کړی دي ولګي تندې ناری دا په تیر شوی دي. بن لادن کمپنی والا کنسټرکشن غټه کمپنی او مکمل طور جو بند دا اوس په کیسه په اوسو سو کسان پاتې دي نه او نور تقریبا بند دا حرم شریف کار دي جو غم بند دی هغه تعمیراتي کار چې په ځای ولاړ نه کیږي کار نو مسلې مسائل شته دي. ڈاکٹر صاحب استانے تپوس کو ما تاسو څنګه غنئ چې مطلب دا د زمنګ دا موجوده حکومت د صحت په حواله سره خروان دي که بد روان دي؟ د ټولو نمخ کې خو تاسو شکریا ده کوم چې تاسو مال په دې پروګرام کې د خبرو کولو مقرر کړ او زه تاسو ډېر ډېر مشکور یم. د عبدالله صاحب مشکور یم چې موږ ته دعوت راکو. کزو ما چې د موجوده حکومت د پاکستان په شپېته کال تاریخ کې چې کوم انقلابي دغه وکړل اقدامات داسې به بل حکومت نه وي کړي لکه تر اوسه پورې چې زو شپږ کاله ما سرویس یا تجربه مشته یا ګریجویشن نه پس نو که جاب راغلی دی نو په 15 کاله ګورمنټ کې یا 300 یا 400 پوسټ راغلی دی.
نو اصل د پاکستان مسله څه ده؟ بنیادی صحت کم چې پرائمری هیلتھ ته ویلی شي هغه تاسو مضبوط کی، نو ستاسو د صحت شعبه چې ده دا به مضبوط وي. نو مونږ څه دي ټول بیچوز ڈسپینسریان یا ریچسیز دا خوشی پرتی دی او پا سیدو یا پا زونگ پا ٹیچنگ یا دو دری اسپتال دی جب آگی من دیر رش دی مریض تا پراپر کیر نیشت دی مریض تا دغا نیشت دی نو آل تا پاو بڑی که کتا سو گوری نو بطا با ٹوخی والا با سپیشلیست ناسی او تشی در والا بم ناسی او هر سبا ناسوی دی حکومت سے چلو کرد چی پا ڈسپینسریانو که پا اوڑمبای پیرمانی ایم بی بی ایس ڈاکٹران چی دی آغا تا یونات کرد او دس یو ڈاکٹر اس پاتی ندی چی آغا بغیر جاب ہوئی تقریباً پر ریسنٹ پر دے 2016 کے 3200 ڈاکٹران دیو آغست تک 3200 نور اسامین کریٹ کری دی چھے زمان ڈسپینسری بی ایچ یوز 24 آور سرویس پور کئی ددے سر با زمان پر ٹرشری لیول مانے ددی داغا چھے دے جاب راشی او مریضان رش پا کم شیل تا صحیح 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 اسی ڈاٹا سب تاسو ول لا خبر او کې چې لکه کم ڈاٹران داول بدا چټیا نه کولې نو وس هغه چټیا نه کیږي نه کیږي تاسو څنګه غني بالکل هغه ته هم د کم چې مانیټرینګ سیستم دی جوړ کو انډیپندنت مانیټرینګ یونټ آی ایم یو په نوم باندې نو هغه څنګه ځریانه چې کوي بیا بایومیټرک سیستم راغی نو دا غي سره لکه زوم چې په خپل ڈاکټر با اته بجے به ڈیوٹی ہو پہ دو بجو پورے بہو نو اسپتال تو پہ گیارہ بجے رات لو پہ بارہ بجے بتت لو اس پہ اتہ بجے راضی بلکہ پاؤ کم پاتال تاضر ہوئی اور پاؤ باندھے پہ دو بجے روزی ڈاکٹر صاحب زبرت استاس خبر ہے کٹکو میں خبر ہے استاس نے سوال وکم چې پاری کې د ډیر مشینان په بازي زونه کې خراب شي وي نه دا خو تاسو نه خبر ته سعودي کې وخت تیر کړل زموږ سره په خیال کې موږ ته کې پورا پنجه لګو نه نه مشینان خرابيږي نه سم مسله پکې پیدا کیږي نو دلته کې لکه لیکچرار استادان او ډاکټران ډیر کسان چې کوم دی هغه خپې یره وي دا نه دی پکا نو ټایمینګ په لحاظ سره خو دې ویل کوي صحیح سم ماحول او دا سیستم موږ څنګه سیستم تبدیلی لول د ځان نه پکار لا نو چې موږ ډیوټي نه غواړو نو حکومت نو چې لول موږ ډیوټي کوو موږ مخلص شو نو د دې ماشين ضرورت پام نه خو چونګې مانیټر ور راځي هغه بایومیټریک هم ګوري اغه اٹینڈنس هم چیک کوي پریزنس هم چیک کوي دا سمه چې ريجستره دا خبره یو سجیشن وو مې چې په کوم هسپټل کې چا دا ماشين وران کو ورانو دا غوي د تنخواګانو نه دي چې کوم دې کټ کړې شي او دوباره دې ریپیر کړې شي ډېر کم راځي چې کیږي ډېر کم راځي نه ورانه دي چې تاسو قرانه دي ډېر کم راځي دا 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 تاسو بزستان سنو کوم چې الته صحیح حساب کتاب دې تاسو ته خو الته هو الحمدلله د ډیوټي متعلق چې کوم دې بالکل لکه ریګولر ډاکټر سره په خپل عمل ته وخت تیر کړی دی او زه جو مستشفال نور کې مکه کې دی په شیشه هسپټل کې صحیح نه الته خدای نظام دې چې موږ کله هم زو نو یو فنگر نه لګو پورې لګو بالکل او د خپل ټیم نه لس منټ او پنځلس منټ مخ کې زو او د خپل ټیم نه نیمه ګڼه پس خپل ځای ته زو نو پراپر ډیوټي کې پډیوټي کې سو غلط بے معنی لکه نشي کولای چې راځي چټي وکم یا دا وکم کپرس کس داسي سه ایمرجنسي ستاره شي او ته بهر ته زی نو هغه هم کمپیوټرای سیستم د ایکسکیوز بته ولي کې هغه به پروف کې نو اله به کوم دې ته بهر ته وته شي صحیح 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 بل دا کوشچن په ذہن کې راتو تا اکثر په سوشل میډیا باندې د مریضانو هغه هیلپ کې یو سماجی ور کری هغه ته دلته هم کې او الته هم کې دغه ډیپټی خو اسیم آلریډی مته تنخواه ته ملاوي خو کلک ایکسترا وکین دغه عبادت په شکل کې زی زما کالم مو لیکین نو هغه تاسو سم دی فلټر علی تاسو سګنې په دیوال باندې تاسو سره وانه دا خو په ما باندې سوال نه پرسو غنه دا کالم خبره کا اول کما نو یو دوه کسان دی هغه چې کم دی کنه زی سمندر تور واچول ما او وس لامبو هم لامبو نه راتلا دا غي یو زموار شیرین زاده به دی او یو زموږ یو ملګری دی جاوید هغه دا یو عجیب دغه کالمونه ما ډیر پڑھوال زما ول نه یو تحریر هغه په دې ضرب مومن کې شای شو پتی بن زمان اغه نوم هیر دیو سو او اغه کی چې کوم دی مونږه یو تحریر لیکل اول زل نو الحمدلله غو شاکړو مو به کالم مالم زیات کا ته بیا دې شیو شو شیرین زاده بای سره یو ورځ ما سي مزاق کوم مې دومره ریپورتونه جوړوي او دومره پروګرامونه کوي چا دلې واټ درنه کوم یو ورځ بدل زو یو واټ در کوم نه اتفاق خبره ده چې فیسبوک ته ورځ ناسمو شیرین زاده بای
ایوارڈ وته میلاو شو دی هغه ول ایوارڈ تاسو بالکل لاهور والے دا وی اورګنایزیشن لاهور کړه دوی ته ایوارڈ میلاو شو نو ما چې هغه ولې ځنو بس ما غو تصویر راوغستو په فیسبوک په خپل سټیټس مې څنګه دی او خپل خیالات او اظهار وکړ نه نو شیرین بای او تصوبل مرکزی سو ایڈیٹر خبرکار اخبار دا دغه حکیم عثمان علی زمانه هغه چې کوم دی ولده کالم شکل وکوس بل ورس کوم دی زګور مشیرین زاده بای ما ته کالم راولې چې کالم ما پڑھو کو نو هغه خبرې وي د کالم په شکل کې زما پټي وسرم نه بیا زنګ مرګره دی جاوید دغه خو ما دوی ته مې دا خلکه ساجیب غونډه کارتا سوګو بیا جاوید بای نه پرې غوډم چې تاسو په کالم اوبه ما ته مخ کې نه یو دوه کنه مخ کې نه هغه ما ته وی چې تاسو اخبار لکالم ورکه مبا ټکا پک لیکل کوله په فیس بک باندې نو هغه ما ته چې نه تاسو با اخبار توس خامخه رکه جاوید رو را دا زما کار نه دی دا ګران کار دی زو کالمست کو نه یم زو کالمونه نشم لیکل دا خو بهر حال دغه سمندر ته زو لکه دلا سو پونه وترم ور وای چلو مې اوس پاکستان لام بو ها نو دا د ذمہ دار دي دا هغه دا کی دغه فضل خالد خان و هغه ته مو ریکوست کړو هغه اولنه ارتیکل تاسو لګول او دغه شانتي هغه سلسله شروع شو شروع نو اوله کې خو پکې سمسلې مسائل مونږ ته وو اوس پکې همي نو خپل کوشش کو او تاسو هغه دعا د جو پس هغه کار چلیږي الحمدلله پای کې زموږ سره امجد علی صاحب سے وہ فیاض ظفر سے باغوی پر ویب سائٹ اور باغوی پر رغبان آزادی کیوں ابو را سرم مرست دستا سر سرم شیرین بھائی ڈیر زیاد تک دے تعاون دے جو سلسلے چلی گی بے شیرین بھائی ہوئی چیز مریض نو یو خو پہ کہ آگا حادثے راغلی ہوئی دمینا حادثہ وا دا حج دا کرین حادثہ وا الحمد للہ پہ آگے کہ منگا خپل ڈیوٹی انتہائی پہ ایمانداری سر کر لا منگا دا حج پہ دوران کی ال تک کی 24 آورز ایز اے ایمرجنسی ڈیوٹی کو تمامی چھٹیاں جی دا کینسل شی دا یکم ذی الحج نا دا 20 ذی الحج پوری دا کینسل منگا ال تک جی کم دے مرابطہ ہو تو ڈاکٹر صاحب تا پتہ 12 آور ڈیوٹی کو صحیح سات نہ سات دا آٹھ نہ آٹھ دگا ڈیوٹی زمگا کو ہم نے کپدی کہ ہر سچویشن تمنگ لک ریڈیو الحمد للہ دا ذکر مینا دا واقع ہو سر کرین ہو شاغم منگا ڈیر پخکولی طریقہ سر ہینڈل کلا او بیا چکم دے وستا سو دے مریضا خبر وکڑا دے مریضان ہو چی سونا پاکستان ہو ہیلپ کی گیا اگا منکو صحیح مخکو رجو کی زمان سر تقریبا پا جنوری کی یو مریض راغل ہو آن نون زمان سر آگا داخل ہو اگا نیرو کیس ہو نیرو وارڈ ڈپارٹمنٹ کی بیا دے بل ایڈمیشن ضرورت ہو آگا منگ تا جنرل سرجری وارڈ تر آگے چکل اگر آگے نو آگا کنفیوز ہو لگا آگا خبری مبری پیجندہ سو بنا بالکل کنفیوز ہو خیر رو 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 دا وقت سرا با خوراکم نکو بیا خوراکم شروع کو خبری ہم شروع کو اتا برین مسئلہ ہوگا نا نو بیا دا اگر ما معلومات حسیل والتا سو دا کم زی سر آتا اس سا پتن لگی دا و داو چی دیت پا عمر را گلے دے نو بیا ماوی چی یرا دا دوسر اس قسم ڈاکومنٹس کا آغازات سور سر نو نو ما دا امبیسی سر جگم دے نو رابطہ وکڑا ہاسپٹل چې سره ریکوائرمنٹ هغه مم پوره کړه خو بیا ما د ایمبیسی سره جدی کم کونسلر چې هغه سره مارا بیت وکړه او هغه یو نمائنده یو دوه هفته پس راولې او هغه راغی ورځو ما ته د مریض هغه حالات وې بیا سره دوه هفته غیب بیا په واتس اپ په دې باندې میسج کوو اخر بیا مې ډایرکټ چې کوم دی کونسلر سره رابطه وکړه هغه چې دا به موږ د فینګر پرنټس پالو هغه بیا نادرت لګو نادرانه چې کوم دی بیا ریپورت راځي دغسی نو او دا نیوز هم مور کړو دا نیوز هم مور کړو اول ته کې اردو نیوز راځي په سعودي کې پاره کې هم دا غوي ریپورت شې کړو یعنی زمنګا کونسلیټ او یا حکومتي سعودي تی نه واقف نو هغه ته دې ټول خبرې لمو صحیح صحیح بیا دا مریض لکه ټخ شو نو دا ما ته خپل نوم چې کوم دی الله یار وی ولا قبر اتا مظفرګړ یاد ولا اخو ته نور پته نو جی نور کوم محله دا سو بچی می یاد سي خاص خیر منگا لگیا ہو دا خو بیا دا مریض دومره په هوش کې راغلو چې دا ما تریزو ما بهر ته وباسي ما خپل سٹاپ ټول ته ولی دا مریض چرته تاسو نه بهر ته ونوزی او زو دا کونسلر سره مسلسل پر رابطه کې ومه ٹھیک ته چیرته تاسو د دې بارے کې ودسی نه لکه ما هغه غکړی دا مریض که زمونږ نه وته دی بچته په روډ اکسیډنٹ پر کې چرته مړ بشي به زیاتې لاوارسه او دا د دې بیا ذمہ دار سو کې لکه دا ذمہ داری بیا په مونږ راځي په تاسو بر راځي الله به زمونږ ته پوس کړي دی خبري کنه خبر لگو آگا دمر ڈیلے کو دمر ڈیلے کو چی آگا پدی 27 فروری باندھی آگا زمنگ نا چی کم دے آپ سکن شو او باہر تا چرتا وطے دے آگا لاپتے دے واللہ والم چوز پا چرتی سبکی منتا دا کونسلیٹ دا غیر ذمہ دارے او دا تاخیر دا وجنی چی کم دے دا واقعی وشو چی پاگی خوزو
ډیر زیات تر اوسه پورې خپګان لکه زما په اړه کې شته. زه تاسو خپل پاکستانی مریضان چې راشي دا غوي د پاره زموږ د لاسه سکیږي. ها کوي ورته تاسو خدمت کړې ان عبادت په شکل نو هغه الله پاک دې سره درک او هغه موږ می ساتو چې خپل کم هغه له غند هغه ته ملاو شو. هغه د پاکستانی کونسلیټ لکه ذمہ داری و چې هغه په وخت صحیح کار کړی و او په وخت کړی و نه و میاشتې لکه تګیږي. دا دغه تاسو څنګه نه سکه بهتري څنګه راتلی شي زموږ هیلث سیستم کې چونګه هیومن ریسورسز خو پوره کړل چې په زرګونو ډاکټران واغست شو خو یو شیز کمیشته دی د میډیسن دا اکوپمنٹس کمې ده په اسپیټالونو کې چې ډاکټران رل وس په کار دي ته دادي چې دی په پرایمری لیول باندې په ډیسپنسری بي اچ یو زارې چې کې ای سی جی ایکس رې بنیادی شیزون دي دا دوه شیزون اویلیبل کې او میډیسن اویلیبل کې نو کم سے کم یو مریض چې ما دا سپوز په یو فیرپری کې هغه راتاو شو نو صرف ما دا دې اسپیټال راشي بریکوټ راشي یا بل مطلب سیول اسپیټال ته ځي صرف ایکس رے کوم چې دا اډو کې مات دی او کنه چې دا په ډیسپنسری لیول کې کیږي نو سره اډو مونږ ته په هاي ټرشری کېر کې دا رش کمې دي دا یو دوه خبرې دي چې دا غو کولې شي هیومن ریسورسز پوره کړو وس اکوپمنٹ دی او میډیسن نو زه مې تقریبا 70% کار شو 30% پاتې ده کبه دي کې حکومت توجه ورکړي مونږ به ټاپ لیول ته راغلو او هیلپ ټیک ټیک بشي اج ډاکټر صاحب نمبر څه بوتیم نه وزه تاسو چې کوم ځل ته کې چات کوي او دا ډیسکشن روان دی نو سب عبد الله به په کومي سالي او حسین زاده بای به مو په کوم ولو اسی د دې صحت کارت باره کې صدا چا چته ملوي یو دې باره کې صحیح لښته دی پولیس هر ماته مریض راغ نو صحت کارت ور سره نو غریب ډیر زیات دی کې زبم دا ویم چې د حکومت په کې غلطی شته دی دی نوی سروې نه د کړی او ډایریک صحت کارت چې دین واغه ایشو شوی دی لاول خزوې مجه مونږه د حکومت پاکستان باشندگان یو هغه کا غریب دی او کا مالدار دی چونکه دلته ډایریکټ ټیکس سیستم نشته چې مونږه حکومت د ټیکس ورکو خپل صحت اویل کو نو پدې کې هو بلا تفریق پکار دی چې حکومت مونږ ته فیسیلیټی کاغه د زړونو مسلې وی او کا داغه هر قسم علاج دی هغه حکومت په ما پړ دی ایجوکیشن او په صحت می پړ دی چې دا یو کړ خو جون کې بدقسمتی ده زونګه نو دی اوس دا صحت کارت جوړ کړی جناب دا مونږ به غریب لږ داغي دي چې په هزار غریب ته هم نه ملایويږي دا کدا بے نظیر انکم سپورټ هغه کوم ډیټا چې وکند سره دی پاره باندې کړی دا پاره کې هم مطلب دا چې دوه مالدار خلک شیو چې مطلب دا خانه ملک هغه بورب کې شوی دی او اوس دا مال یو مریض را کمال خپل ځانې می هیلث ډپارټمنټ یو میسج پرې خل دی یو ایمیل می کړی دی تاسو په دې سیستم کې فلاز دي دوباره سروي وکي د پله سروي کله سروي وکي کور به کور وکي او یو فارمونه یا دای چې د زکات مستحقین هغه ته ورکړي دا ول خو د دې ضرورت نشته صحت فار ال صحت دا هر چا حق دی دا په مالدار مرته لیږي دا په غریب مرته سرکاري اسپیټال کې فیسیلیټي ورکي دا مونږ یې نو اکثر زموږ د منسټران شي ام پی ای ام ان ای شي په اسپیټالونو چا په غورځي نو زه به دا ویم چې کله زموږ د ام پی ای ګانو ام ان ای ګانو منسټرانو د سرکاري اسپیټال نه علاج شروع کو نو دلته به دې ته چاپو ضرورت بالکل بالکل باندې پروزي چې دې دوه مطمئن شول چې دا هیلت زموږ ته زموږ سره الته کې عرب وکیل کې سرکاري اسپیټال نه دی لیکن هغه د دې د اغا خان اسپیټل په شانتي کیر ورکړي کنه تاسو په خپل الته کې جاب کړی دی الته کې یقین ساته زموږ سره تاسې داسې چې ته دا غون ته پوسه کې به غټه اله افسر بالکل لا غی علاج الته کې کې فریکي کې او د عام انسان په شانتي کې کې صدا سي وی ای پی صدا ته کې نه نو دلته هم کوشش وکړ دي چې هغه جاری وساتي. صحیح عبدالله ستاسو یو کوشن کوم تاج دا ټاک شو شروع کړ دا سټوډیو د کولا وکړو دا که سپات بده شروع کړ دا چل دی وګ دا څه شروع کړ دا ابو دي شي کارو لکه تاسو ترم پېښور لاهور دا سوري عمران خان ایکسپریس نیوز تکرار هغه پروګرام کې هغه سم ټریننګ هم کړل او دا کم ټاک شو او دا خبر نه زمو متاثر شوم او دا هغه په میشن منزور روان یم او دا ټاک شو دا په دغه باندې ما کول او کړی دا لګیا ما خپل هلی ځنی د کم علاقې زیات تر کم علاقې زموږ مسایل له هغه اجازه کم دلته به سیاسي کسان مور بلو دا خبره تر بکو غب شپ په لګي څنګه تاسو سره دا بو مرګرین
زبدا خبر وکم نن دا عبد الله سره منګ ناشو اور زبدا دا عبد الله شو نو دا عبد الله په شو کې منګ یو نو مطلب ما عبد الله ته ریکوست وکم ما لکه مام په کې نو زما مرګره کې نه زما رور کې نه ما سرم کې نو نو بهر المنګ سره ناشو دا زمو سپیشل خوش نصیب دی کوم استاد زما خبره دې د ویار خبره دې چې منګ دونه سره نه ډیره مننه او دا سوشل میډیا دور دې چې منګ سوشل میډیا دور دې او دا ډیر خوله زه په ډیر زیات خوشاله شوم عبد الله غزنده بچی زموږ وراره دی چې دوی دا سټوډیو ما ولې دا زو ډیر زیات خوشاله شوم بلکې زو تاسو مبارکباد درکوم تاسو به ان شاء الله امید لرم چې تاسو دا مخ کې نور مزید بوزي د علاقې مسائل کوم اهم شخصیات چې دا غوې انټرویوز وغیرہ نو ټول به ان شاء الله تاسو کور کوی ان شاء الله عمران خان چې ګم دین هغه تکرار پروګرام کوي زما رور دی زما دوست ہے زما وسل ډیر زیات قریبی تعلق دی او عبد الله ما پروس کا لیگل یو درې سره نشته دا سره نو مطلب دا دا سرات تی پیچ زما خیال دی دا شه دا سټوډیو دل ترال دا دا وشو زما خیال دی چې پروگرام ډیر دو نو عبد الله له اختیار ورکو ک جاری ساتي او کا ختم ای ډیر مهرباني جی غتون کو دایو مختصر مون ته پروگرام سنو خو سب تعارفی پروگرام او غمو یز گپ شپ پروگرام پر استاد اجازه وړم الله فرمان